وړوکی غوندې غزل هغې نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې د یو خواږه نظر کاته پکار د یو خواږه نظر کاته پکار دي نور د مایونو زړونو څه پکار د یو خواږه نظر کاته پکار دي نور د مایونو زړونو څه پکار دي او دلته ټول خلک دي د شوګر بیمار دلته ټول خلک دي د شوګر بیمار دلته خواږه بد دي تراخه پکار ډیره مننه دلته ټول خلک دي د شوګر بیمار خواږه بد دي تراخه پکار دي او ستا په ښایست کې نوې خمار ستا په ښایست کې نوې خمار شراب د مینې مې زاړه پکار ډیره مننه. اوس یو وړوکی غوندې غزل چې زوړ غزل دی. یو ساقي عذاب مینوشي عذاب او په جنت وطن کې زندگی عذاب په جنت وطن کې زندگی عذاب او دواړه سترګې سیاکارې اننګي عذاب دواړه سترګې سیاکارې اننګي عذاب او پرستش د بندگانو بندگی عذاب پرستش د بندگانو بندگی عذاب او درپسې د خراب حالو اسویلی عذاب او څه د زړه تازه زخمونه څه سپرلی عذاب ډیره مننه. او څه د زړه تازه زخمونه څه سپرلی عذاب او ګل خندا کړه په زړه چاودي ژوند ازغي عذاب او د زخمی احساس شاعري عذاب او مقطع د چې ریحان کړي شاعري ده نن بیخي عذاب ریحان کړي شاعري ده نن بیخي عذاب. وزیر احمد تراب صاحب تخواست دی چې هغوی موږ سره خپل سوچ فکر شریک کړي د 14 اګست په مناسبت که ورسره څه وي چې هغه هم راسره شریک کړي. نظیر احمد تراب د نظم د کلام نه مخکې یو څو شعرونه. سلام دی وي سلام زما په ټولو سامعانو سلام دی وي سلام زما په ټولو سامعانو دا ورځ د خوشحالۍ دی مبارک شي ټول محفل او نن یوم ازادي زمونږ د ښکلي پاکستان ده په دغه خوشحالۍ کې زه تراب رالمه دلته او بل دوه شعره دي چې وطن څه کوي مینه ای ملګرو وطن خوږ دی وطن خوږ دی چې څوک نه لري مینه هغه کس په من کې کوږ دی او جذبه چې د ایمان او خپل وطن په چا کې نه وي بس لري د غزوان کا هغه تش د غني پوګ او دا بل یو کلام دی چې بسم الله الرحمن الرحیم. نوم لري پاک پمنګ ګران وطن زمنګ ښکلی پاکستان وطن او چې د اغیارونه آزاد شولې ته نوم دې شه پاک شین د نشان وطن او په ډېر محنت سره وجود کې راغلی په منګه ګران د مسلمان وطن او موندلې سیس خلک په جیب کې ساتي تا بساتم په زبان وطن او دا پاکه خاوره پاکه مینه غواړي هر یو زلمی په تا قربان وطن او بلبل صدا کوي د زړه د جوشه د بلبلانو ګلستان وطن او د تاریخ پاڼې ګواهي ورکوي ستا په وقار او ستا په شان وطن او په عالمي سطح ښکاره شولې ته اغیار د کړه واړه حیران وطن او ته ګلشن د اندلي مسکني بندي په تا باندې زاغان وطن او چې ستا وقار او شان شوکت ته ګوري ډېر د پیدا شو حاسدان وطن او حسد کې نه په تا اثر نه
حسد کینه پتا اثر نه کوي ته فولاد ته سندان وطن او ستا په دفاع کې ملا تړلي ګرځي ستا په دفاع کې ملا تړلي ګرځي هر یو فوجي پتا قربان وطن او ته په عروج د بام سر ته رسي ستا په دفاع کې ملا تړلي ګرځي هر یو فوجي پتا قربان وطن او ته په عروج د بام سر ته رسي ته په عروج د بام سر ته رسي د مشتري ستوري په شان وطن او ته چې د عدم نه وجود ته راغلی ته چې د عدم نه وجود ته راغلی شولې ښکاره په ټول جهان وطن او د ننګیالي او پاک ملت په سبب د ننګیالي او پاک ملت په سبب پاک الله تکړی عالی شان وطن او حب وطن د اندلیم نغمه شوه حب وطن د اندلیم نغمه شوه زمونږ د فاره ګلستان وطن او چې په کتو کې تا ته بد ګوري څوک تا ته بد ګوري څوک شي د ړانده هغه چشمان وطن او ویره کوي د غلیم د فاره ویره کوي د هر غلیم د پاره په هر میدان کې شو طوفان وطن او چې تا ته ګوري په تا فخر کوي چې تا ته ګوري په تا فخر کوي هر یو فوجي مرد میدان وطن او ستا د جنډې لاندې به ژوند تېرو ستا د جنډې لاندې به ژوند تېرو د قدردان وطن او چې ستا د بدو اراده لري څوک چې ستا د بدو اراده لري څوک سود به بدل شي په نقصان وطن او ستا د دوام او استحکام دپاره ستا د دوام او استحکام دپاره غواړي دعا ټول سامعان وطن او رب دې وطن د زوال وساته رب دې وطن د زوال وساته زمونږ د خوږ زړګي درمان وطن او الله دې تا د ګوډۍ ټال نه کړي الله دې تا د ګوډۍ ټال نه کړي چې رانه غیب شي په اسمان وطن او ستا د وجود او ازادۍ په ورځې نن شو راجمه شاعران وطن او نن پیش کومه زه خراج تحسین تراب دي کما دا بیان وطن تراب صاحب د پاره لاسونه دا زمونږ مشر شاعر نظیر احمد تراب صاحب چې تاسو ته خوندور کلامونه مو واورېدل او بیا مو ته د وطن په مینه کې خوندور نظم هم واورېده الله دې راته ژوندی لري او سوچ فکر دې راته هم الله نور د دې نه زیات ودان او آباد لري څومره چې د دوی د دغه سوچ فکر په درنو ستاینه وکړو کمه به وي